موږ له پکار دي چې موږ ټول د بادام پور ته لاړ شو. داداجی زما د زړه خبره دې وکړه. خبره ښکاره شوه خلک اوس موږ درځي. هغه مور هم کور کې آواز یې کیدی شي هغه پولیس بوتلی ځکه چې دا ټوله منصوبه خو همدا هغې وه. وای مودرېږې زم در سره زما. خو ته چېرته ځې؟ دا کور به چاته پرېږدې؟ څه سړی یم ټیک ده نو. الله مل شه کې مبرې خپل کالی خو دې ملنګانو له ورکړه د ښکلا کالی چېرته وړې؟ دا کالی مې را واغوستو کور خالي و. ما بهیې څوک رارغلا ونه کړي. غلا ونه کړي او که په غلو یې خرڅې. بادامه ته په ما زه خو په تاړه کې یم او تا راباندې د پلار د قتل دعوه کړې وه. تا به ویل غواړې؟ الله ډېر بې باچا دې مورې. الله په انصاف کې ډېر شته خو اندېر نشته. ترورې ټول مجرمان ونی ویل کړو دی باہر سوکھو باہر پولیس والا لاگلی دی بوری او غم ستا پا گرفتارے پسی بوری تا پا منگ ہر ہر پا استعمال کا تا دا جہداد پا حرد زما پلاد ہو جلو او بیانی زما دا گیرولو سمرا لوی جانو چلولو زدی پدے ٹول کلی کے خل ثابت ہو لب خود دروغ مزے ڈیر لنڈی بورے سمر دا افسوس خبر دا پرون زما دا پلا جنازہ دے کور ہوا تھا او نن نن دا غد عزت جنازہ دے کور ہو سی ما د جرګو پلا د پدې ټول کلی کې رسوا کو موږ د سترګو لګول نه وېستو ته د خدای په غریب کې راغلی تا ته ځان سره مونږ هم د سترګو لګېدو نه وېستو Thank you.
زه دوری زمونږ د پاره اوس دا کور پرته شو زمونږ په وجه باندې په دې کور باندې قیامت تېر شو زه دوری بلبشی ته به نه ځې ماما جی بلبشی زما خور ده دا زمونږ نه مه بوځه په کوم حیثیت په دې کور سره خو زمونږ د رشتې زنځیرونه وشکېده نه ماما جی نه دا زنځیرونه به نشتېږي ته زمونږ مشر یې زمن د دې کور مشر مړ شو اوس به ته زمن په سر د مشرې منګول کړې بچیا دا خلک په څه وایي خلک به هر څه وایي ته به د دې کور نه ځې ته به زما د رور ځای نیسې او پلوشه خو زما داسې ده څنګه چې مې دا لور ده الله دې ستاسو عزت وکړي تاسو ما ته ډېر عزت راکړئ ګوره ماما جی چې مخکې نور څه ونه ده زمونږ مشر یو هو بلبشه زما خور ده زما ملګرې ده او زما هر څه هر څه ده تاسو ته زه څه ووایم پن که خویندې خویندې زه دومره بې غیرته شوم چې د یو ښځې نه ما مافي غواړم